بسم الله الرحمن الرحیم گران و محترم و شاگردان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ز بشیر احمد سانیزای د لسم سن فیزیک لومړی لوست تاسو ته درلاندې کوم خدای کی چې تر پایا مونږ سره پاتې شي د مونږ د لسم سن لومړی درس چې دی هغه مقدمه په فیزیک دی او تاریخچه دی فیزیک دی او عمومیات دی لکه څنګه چې تاسو په وم سن فاطمه او همداسې نهم سن فیزیکونو کې تاسو عمومیات ویلی دي او انشاءالله یو څه به تاسو په ذهن کې پاتې وي نو هماغه عمومیات ته په دې صنف کې او په دې درس کې پراخ هغه ورکوو پراخوي او توضیحات ډېروي خدای کړي چې تاسو ښه زده کړه تېر وکړئ راځو دې ته چې فیزیک څه شی دی فیزیک علما مختلف تعریفات ورته لري ټول علما اکثرا مختلف تعریفات ورته لري بعض علما فیزیک تعریفوي چې فیزیک د طبیعت له علم څخه عبارت دی یا فیزیک د طبیعت علم دی او بعض نور علما بیا داسې تعریفوي چې فیزیک هغه علم دی چې د اجسامو ظاهري ماده څخه بحث کوي همدارنګه مونږ فیزیک داسې تعریف لرو چې فیزیک هغه علم دی چې له کوچنۍ ذرې نه چې هغه اتوم دی له هغه نه نیولې تر اجزای سموي پورې ټول شی کې ټول د مطالعې لاندې نیسي فیزیک دی فیزیک کلمې څخه یا فیزیش کلمې څخه اخیستل شوی چې دی دا معنا د څه شي ورکوي د طبیعت معنا ورکوي د فیزیک علما کله چې غواړي یو موضوع یا مسئله لپاره تحقیق وکړي او نوې موضوع کشف کړي نو دغه لپاره لاندې څو شیانه چې زه دلته ذکر کوم هغه ډېر ضرور اړین دي چې هغوی په نظر کې نیسي له دغه جملې څخه یو دا مسئله مسئله باید لومړی له هر څه نه باید مسئله واضح وي ښه په دې پیږو پخواني وختونو کې کله چې دا شیان برق نه و کشف نور سرعت نه و کشف دا بعض نور مسایل نه و کشف نو په هغه وخت کې خلکو ته به سوال پیښېده په دې خو پوهیږو چې په هره ټولنه کې هر رنګه مختلف خلق موجود دي چې ډیر پوه خلق وي کم پوه خلق هم وي او ډیر منطق لرونکي او کم منطق لرونکي خلق په ټولنه کې ډیر زیات شګي موجود دي نو هغه خلق چې ډیر پوه نه لري یو ته سوال به خلق دي چې دا زمکه حرکت لري نه لري نور سرعت لري او کنه لري نور څنګه مونږ ته رسیدي دغه ټول پښتنې وي چې ورسته علما دی فیزیک لکه ارسطو همداسې پسې سقراط نیوتن همدا نور علما لکه دا البیرونی و ابن سینا دغه ټول علما و په فیزیک و طب و په دا نور و فلسفه و دغه کې څه وکړه دوی کې معلومات ورکړه او ټول خپل مطالعات ترسره کړه او بعض ډیر شیان چې کشف کړل ښه مخکې له دې نه چې مونږ نور موضوعاتو ته لاړ شو لومړی موضوع چې یو فیزیکدان په غو باندې غواړي چې بحث وکړي او هغه تحقیق دغه په اکله تحقیق وکړي او هغه موضوعات ټول راټول کړي او خلکو ته وړاندې کړي لغنه لغه هر څه نه مخکې وو موضوعات دي چې هغه باندې ډیر تمرکز دوی کوي اول دا چې مسأله ده کله چې سوال پیښو له سوال نه وروسته مسأله کیږي اول دا چې چي مسأله انتخاب دی مسأله ده لومړی مسأله باید موجود دی مسئله کله چې مسأله موجود سی ورسته دیغه په اکله باندې تحقیق شروع کیږي د بیلګې په ډول کله چې مسأله دا رقم ده کله چې مونږ ته یو موضوع مطرح کیږي په ذهن کې مثلا فرض کوو یو تیګه له پاسه کې چې هغه کته خواته راځي نو دلته دا خپل مسأله سوس دا څنګه کته راځي ولې پاس نه ځي دا مونږ ته یو سوال خلق سو یا په خوانی خلق چې دا سوال ورته خلق شوی و نو وروسته له هغه نه بیا علما د فیزیک په دې هکله باندې تحقیقات وکړل او نور څه وکړل د دې په هکله فرمولونه یا بیا وروسته لا د ځمکې جاذبې قوې ته او بیا همداسې سقوط آزاد په هکله فرمولونه دا شان واس خو لومړی څه و لومړی مسأله موجوده مسأله وروسته له هغه نه د فرضي وړاندیز ده چې باید فرضیه مخته شي او وړاندې شي د فرضي وړاندیز وسی فرضیه وړاندیز خب وروسته له فرضیه وړاندیز نه وروسته به چه ده آزمایښت دی
وروسته لغنه آزمایښت دی. ښه، دا چې کله چې موږ مسله انتخاب کړل، مسله هم ځان انتخاب چې دغه مسله باندې موږ غواړو تحقیق وکړو، یا علما غواړي په دغه باندې تحقیق وکړو، وروسته لغنه فرضیه وړاندیز کېږي چې د مسلې په هکله باندې چه فرضیه وړاندې کېږي، چې دغه فرضیه څنګه کېږي. وروسته له فرضیه وړاندیز نه څه شی ده؟ آزمایښت ده، یا تجربه ده، چې هغه باید شی سي، تجربه سي، چې آیا دغه کار سي زه کوم، دا آیا نتیجه ورکوي او که نه ورکوي. وروسته له آزمایښت نه د رقمونو تحلیل ده. د رقمونو تحلیل ده. کله چې موږ آزمایښت ترسره کړل، څو ځلې دا مسله چې موږ انتخاب کړې ده، دې پاکړه فرضیه وړاندیز کړل، هغې نه بیا ازمایښت هم دا ازمایښت څو ځلې تکرارېږي. کله تکرار سو، هغې رقمونو تحلیل کوو چې دا آیا څومره چې موږ مخته تللي یو، آیا دا امکان لري چې دا تر اخره بوزو او که نه، نتیجه ورکوي او که نه. ښه، وروسته له ازمایښته د تیوري مسلې عمومي کول د تیوری ده. ښه، کله چې رقمونو تحلیل مو کړ، دا هم موږ ته نتیجه راکوي. وروسته دغه خپله مسئله، خپله دغه تیوري څه کوي، دا تیوري موږ عمومي کوو. کله چې تیوري مو عمومي کړله، نور وړاندوینه ده، او وروسته له وړاندوینې چې ده، آخري مرحله چې ده، کنټرول ده. ښه، دغه هغه وو موضوعات دي چې کله یو فزیکدان، یو فزیک پوه غواړي څه شی وکړي، یو موضوع په هکله تحقیق وکړي، یو نوی موضوع کشف کړي، هغه باید دغه وو مراحل طی کړي. اول باید انتخاب د مسله وکړي، انتخاب د څه شي په هکله باندې دی غواړي تحقیق وکړي، دا باید انتخاب د مسله وسي. وروسته له مسلې له انتخاب نه فرضیه وړاندیز نه، د دغه مسلې لپاره فرضیه وړاندې کوي. وروسته له هغه نه هغه به ازمایښت ته وړل کېږي، لابراتوار ته وړل کېږي، د هغې په هکله تجربه کېږي، ازمایښت کېږي. وروسته چې ازمایښت نتیجه ورکړي، د هغې ازمایښت رقمونو تحلیل کېږي چې څومره نتیجه یې ورکړی او که نه. وروسته عمومي کول د تیوري ده، او د عمومي کول د تیوري نه بیا څه شی ده؟ وړاندوینه ده. او آخري مرحله څه ده؟ آخري مرحله نو بیا کنټرول ده. دوستان، دا موضوعات زموږ او تاسو لپاره ډیر زیات اړین نه دي چې دا خامخا هر شاګرد به حس وي. دا د هغو خلکو لپاره ده چې محققین وي، تحقیق کوونکي وي، او یا هغه خلکو لپاره چې نوي شیان کشفوي، د هغوی لپاره دا ډیر زیات شی دي، زیات اړین دي. نو اوس ګرانو شاګردانو، اوس راځو د فزیک تاریخچې ته. که چیرې داسې ووایم چې هر ماشوم چې دې نړۍ ته سترګې لوڅوي او دې نړۍ ته راځي، وروسته له هغه نه هغه فزیکدان دنیا ته راځي، نو غلطه به مو نه یې ویلي. ځکه کله چې ماشومان ګورو، موږ او تاسې چې د باندې بهر لوبې کوي، فوټبال لوبې کوي، کرکټ لوبې کوي، او یو بل سره ساتیري او مستي کوي، نو دوی یو بل ته بال یا دا توپ ورګزار کوي، نو دوی بدون له دې نه چې د فزیک په قوانینو باندې پوه سي، او یا د هغه په فرمولونو باندې پوه سي، د قوې په مقدار، سرعت، دغو باندې پوه سي، دوی بدون له دې نه هغه عمل ترسره کوي. په میخانیکیت د دې نه پوهېږي چې فزیک څه شی ده، په دې کې فزیک ستانه سه، خو په دې پوهېږي چې بال یا توپ په کوم سرعت سره واچوم چې بل ملګري ته مې ورسیږي، یا دا توپ چې کله په فوټبال سیالۍ کې چې کله توپ یو نفر پاس واچي، بل نفر په سر باندې، بل نفر ته واچي، یا په پښه باندې بل نفر ته واچي، نو دا مسیر د توپ دوی ډېر ښه څه کې ډېر ښه تغییر ورکړي دا مسیر د توپ ته. هر ماشوم چې دې نړۍ ته راځي، نو هغه فزیکدان منځته راځي، او په دې که په میخانیکیت نه بیږي، په فزیک ښه پوهېږي چې فزیک څه شی دی او فزیک څنګه استفاده کېږي. مخکې له 1850 کال څخه فزیک، کیمیا، ځمکې پیژندنه او ستورو پیژندنه، دا ټول په یو چوکاټ کې مطالعه کېدی. یعنی هر هغه شی چې په تجربو یا ازمایښت استوار وي، هغې ته فلسفه، د فلسفه علم یا تجربی علم به ورته ویل. مخکې له 1850 کال نه فزیک، کیمیا، ستوري پیژندنه او ځمکې پیژندنه، دا ټول یو چوکاټ کې
طبي فلسفة يا تجربي فلسفة؟ تجربي فلسفة لاندې چې کېږي تر نامه لاندې دا ټول مطالعه کېده. خو وروسته له 1350 میلادي کال نه دغه چوکاټ دا ټول ځانته بیل سو، کیمیا ځانته مضمون سو، ستوري پیژندنه ځانته سو، ازمکه پیژندنه ځانته سو. بقیه چه شی چې پات سو هغه د فزیک په نامو سره چه شی سو، د فزیک مضمون په نامو سره یاد سو او د فزیک تر نامو لاندې چه کېږي مطالعه کېږي. پس له دې ځای څخه معلومیږي چې فزیک څومره یو لوی علم ده، او له دې ځای څخه موږ داسې تعریفوو فزیک. فزیک هغه علم ده چې له کوچني ذرې نه چې اتم د لغې نه نیولی تر اجزای سماوو پورې چې ډېر غټ اجسام دي هغه تر مطالعې لاندې نیسي. ګرانو شاګردانو، اوس راځو د فزیک تقسیماتو ته. فزیک تقسیمات عموما فزیک په 5 برخو باندې ویشل شوی دی یا تر مطالعې لاندې نیول کیږي. اول چې شی ده میخانیک ده، چې د میخانیک اساس او بنیادګذار چې ده نیوټن دی، او دته علم الحرکت وایي. دوم چې دی ترموډاینامیک ده، چې دا حرارت او درجه د حرارت شی کوي، درجه د حرارت تر مطالعې لاندې نیسي. دریم چې ده الکترومقناطیس ده، الکترومقناطیس مقناطیس، برق او الکترومگنیت. الکترومگنیت تر مطالعې لاندې نیسي. ښه، او څلورم چې ده کوانتوم ده. پنځم هم چې ده کوانتوم چې ده، کوانتوم هغه موضوعات تر څېړنې لاندې نیسي، مایکروسکوپیک وي. هغه اجسام چې په سترګو باندې نه لیدل کیږي هغه کوانتوم چې کېږي تر مطالعې لاندې نیسي. او پنځم هم نسبیت دی. نسبیت چې د نسبیت اصلي بنیادګذارم چه شی ده؟ انشتاین دی. او دا نسبیت د لویو سرعتونو بحث کوي. ښه ګران شاګردانو، په دې پوه شئ فزیک په څو برخو باندې عموما تر مطالعې لاندې نیول کیږي او ویشل شوی ده په 5 برخو باندې. یو میخانیک ده چې د دوی بنیانګذار چې ده نیوټن ده. په دې میخانیک په برخه کې ډېر علماو کار کړی، خو دې ته نیوټن بنیانګذار ځکه ورته ویل کیږي چې نیوټن د میخانیک په هکله باندې یو کتاب چه کړی، یو کتاب طرحه کړی ده او یو کتاب یې لیکلی ده. او میخانیک ته علم الحرکت ویل کیږي. بل ترموډاینامیک ده. ترموډاینامیک د حرارت، درجه حرارت نه چه کیږي بحث کوي، او دا ټول حرارت او درجه حرارت تر مطالعې لاندې نیسي. الکترومقناطیس هم له مقناطیس، برق او الکترومگنیت نه چه کیږي بحث کوي، او دا تر مطالعې لاندې نیسي. الکترومقناطیس په هکله باندې ډېر علما لکه فارادی، امپیر، همداسې نور علما چه کړي دي، په دې کې نظریات ورکړي دي، فرمولونه ورته ثبوت کړي دي، او واحدات ورته چه ټاکلي دي. او بل ده کوانتوم ده. کوانتوم ده چې مایکروسکوپیک اجسام نه بحث کوي، هغه اجسام چې په سترګو باندې نه لیدل کیږي هغه کوانتوم چه کیږي تر بحث لاندې نیول کیږي. زده به انشاءالله پانتون په دوره کې به انشاءالله مطالعه کوي. او پنځم هم نسبیت ده. د نسبیت بنیانګذار هم انشتاین دی، چې هغه له لویو سرعتونو لکه د نور سرعتونو او دغو سرعتونو نه چه کیږي بحث کوي. دغه 5 برخې بیا په 2 برخو باندې ویشلې ده. یو میخانیک، ترمو داینامیک او الکترومقناطیس. دیتا فیزیک کلاسیک وایي. دا تر فیزیک کلاسیک نامونه لاندې چه کیږي مطالعه کیږي. او کوانتوم چه ده؟ کوانتوم او نسبیت دا فیزیک جدید تر نامو لاندې چه کیږي؟ تر نامو لاندې مطالعه کیږي. ښه،
گرانو شاگردانو خدایو کی چې درس مو یو څه تر زده کړی یوره جامه بندي کوم سه تاسو په دا یوره جامه بندي کو تاسو خپې پويسي لومړی د فزیک عمومیت باندې موږ د فزیک څه شی دی تعریف هم د فزیک او فزیک د طبیعت علم څخه عبارت دی یا فزیک هغه علم دی چې د کوچنی ذرې نه تر لوی اجزا او پورې اجزا او سمې د هغه تر مطالعه لاندې نیسي وروسته لږ نه د فزیک تاریخچه ته راغلو فزیک تاریخچه د انسان د پیدایش نه دې خواته فزیک جریان لري او فزیک هر ماشوم چې د نړۍ ته سترګې لالوڅوي هغه یو فزیک دان وي بدون دنه چې میخانیکیت باندې پوه شي د فزیک قانونونه استفاده کوي او بل کله چې یو فزیک دان یا یک فزیک پوه یا هغه څوک چې د فزیک په هکله باندې یو موضوع تحقیق و مراحل باید په نظر کې ونیسي چې یو مسله و انتخاب د مسله و فرضیه و همداسې پسې ازمایښت و ازمایښت نه وروسته د تحلیل ارقام و بیا پسې تیوري د مسله و وړاندوینه و او چه و او آخر کنټرول و د فزیک تقسیمات ته چې فزیک په څو برخو باندې څو برخې تر مطالعه لاندې نیول کیږي چې هغه پنځه برخو باندې وویشل سوی ده فزیک سه دا درې برخې میخانیک ترموډاینامیک الکترودینامیک د فزیک کلاسیک ویل کیږي او کوانتوم نسبیت هم چوي فیزیک جدید ویل کیږي د میخانیک بنیانگذار نیوتن و ترموډاینامیک حرارت درجه حرارت تر مطالعه لاندې کیږي الکترومغناطیس مغناطیس او برق کوانتوم هم مایکروسکوپ یا هغه اجسام چې ډېر واړه اجسام دي او په سترګو نه لیدل کیږي او نسبیت هم چوي ده اینشتاین بنیانگذار او لوی سرعتونه چیک او استفاده کو خدای کی چې له درس مو څه مو زده کړی وي تر بیا مو په الله سپارم خدای پامن